اوس بلار سو د ګرانو هیوادوالو پښتنو ته چې له موږ له میلمه څخه څه پښتنې لري. په پیل کې زموږ یو ورور زموږ له میلمه نه داسې یوه پښتنه لري. ما د واجد صاحب څخه دا پښتنه چې ځینې خلک چې خپله ډاکټران نه دي خو په خپل سر ناروغان ته دواګانې ورکوي چې دا کار د ډیرو خلکو د ژوند ته زیان رسوي او ولي صاحب ویل د دوی مخنیوی نه کوي. ګرانه پوښتونکي، ستا د سوال په جواب کې باید دا ووایم چې موږ هلته یوه کمیټه جوړه کړې ده چې په هغه کې د سطح عامه رئیس صاحب او د ولایت مشاور ډاکټر صاحب سید میرویس شامل دي. دوی د هر ډاکټر صاحب اسناد ګوري، د هغوی تعلیمي اسناد ګوري، د پوهنتون څخه پوښتنه کوي. دا کار موږ شروع کړی خو دا چې تر اوسه عملاً موږ هغه ډاکټر صاحبان منی کړي نه دي کوم چې په ماینه خانو کې ناست دي، دا جلا خبره ده. تاسو یو څه نور موږ ته وخت راکئ، تاسو به عملاً وګورئ چې هغه څوک چې د طب نه فارغ نه وي او اجازه نامه ونه لري، هغه ډیپلوم ونه لري او هغه عالي تحصیلات نه یې کړي، هغه به ونشي کولی چې روزګان په ولایت کې نور چاته نسخه ورکړي او یا هم دوا ورکړي. زموږ یو بل ورور بیا پوښتنه کوي چې زما د والد صاحب څخه دا پوښتنه ده چې د روزګان د ولایت لپاره د اوبو او برېښنا د بندو ځینې وعدې سوي دي، نو متاسفانه تر اوسه پورې په دې هکله هېڅ کار نه دی سوی. زما د والد صاحب څخه دا پوښتنه ده چې د خلکو لپاره دا یو ډېره غټه ضروري موضوع ده، نو چې تا کار ولې نه کېږي؟ ګرانه وروره، داسې باید ستاسو د پوښتنې په جواب کې عرض کړم چې موږ څلور بندونه پیشنهاد کړي دي چې دا غاجان بنده، د تنګي بنده او دوه هم نور دي چې د وزیر صاحب انکشاف دیهات په ذریعه او هغوی هم ژمنه کړې ده، هغوی هم منلې ده او جلالت ماب جمهور رئیس هم دا موضوع د هغوی سره منلې ده چې په دغو څلورو بندو کې به یو بند انشاءالله د روزګان ولایت ته په نږدې راتلونکي کې جوړ شي. زموږ یو ورور بیا پوښتنه کوي چې ما پوښتنه د محترم والد صاحب څخه دا ده چې والد صاحب تر اوسه پورې کوم مهم کارونه کړي دي او کوم پروژې عملي کړي دي؟ روزګان کې ډېر اساسي کارونه سوي دي او لومړی اساسي کار دا ده چې د امنیت په برخه کې اساسي کارونه سوي دي. د ترنکوټ ښار کاملاً امنیت سوی، د دیر اوت ولسوالۍ کاملاً امنیت سوی، خلک دیر اوت ولسوالۍ ته ځي راځي، چورې ولسوالۍ کاملاً امنیت سوی ده او امنیتي چک پوسټونه جوړ سوي دي او کاروبار په ولایت کې شروع سوی، دوکانونه خلاص دي، په لسهاو زره خلک ځي راځي، کارونه کوي. زموږ یو بل هیوادوال بیا پوښتنه کوي چې زه د روزګان د والد څخه یو پوښتنه لرم، هغه دا چې د ټولو ولسوالیو سرکونه خامه دي، یعنی که چیرې هلته یو مریض پیدا شي هغه تر مرکز د ترینکوټ پورې رارسوي، هغه پر لارې بیخي مري، یا کندهار یا بل ځای ته رسوي، دا ولې نه پخېږي؟ ولې نه سمیر دا سرکونه؟ ما مخکې عرض وکړ په خپلو خبرو کې چې دا پروژې تر لاس لاندې دي، د چورې سړک پخېږي، سړک خو نو د یوې ورځې کار نه ده چې پوخ شي، اول باید هغه په خامه شکل جوړ شي، بیا وروسته هغه ته د پخېدو اقدام وشي. د چورې تر مابین سړک جوړېږي، تر ګیزاو جوړېږي، تر دیراوته جوړ سوی ده، اوس خامه ده ولې په اساسي شکل ده، تر کنداره پورې هغه د ستاسو لاره جوړه ده، خاص روزګان ته هم د سړک تر لاس لاندې ده، نو انشاءالله په د یوې ورځې کار نه ده، د سړکونو په ډېر کال ته به انشاءالله سړکونه جوړي، یا پاخه او یا په خامه په اساسي شکل. محترم انجینیر اسدالله همدم د اروزګان ولایت والی، ستاسو له راتګ او له دې نه چې زموږ او د درنو لیدونکو پوښتنو ته مو ځوابونه وویلې، یوه دنیا مننه. ستاسو ته مننه چې موږ مو دلته دعوت کړو. مخامخ له خلکو سره د خپرونې درنو لیدونکو، دا و زموږ اوسنۍ خپرونه. تر راتلونکي خپرونې پورې چې بیا هم انشاءالله ستاسو درانه چوپړ تازه ریږو، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارو، خوشحاله او بریالي اوسئ.